السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي. یو نوی درس ته هرغلاست. نن زمونږ درس دی کمپاراتیف دګالیتی، یعنی د مساواتو پرتله کول یا د مساواتو مقایسه کول یا د برابرولي پرتله کول مقایسه کول. کمپاراتیف معنا پرتله کول، مقایسه کول، دګالیتی معنا د مساواتو. یعنی موږ زیات وخت داسې جملې استعمالوو چې مثلا دا هم دې غوندې تیز دی. په دغه وخت کې دا دې ته وایي د مساواتو یا د برابرولي مقایسه کول. او په تیر درس کې د غوروالي مقایسه کولو په باره کې خبرې کړې دي، هغه هم تشریح کړی دی. که چېرې هغه ویډیو مو نه وي لیدلی نو تاسو کولی شئ چې د ویډیو په آخر کې لینک ورکو، هلته وګورئ یا چینل ته لاړ شئ. هلته د کمپاراتیف ان فرانسې یا د پرتله کولو مقایسه کولو په نامه یو پلای لیست دی، هلته وګورئ. د پرتله کولو ټول ویډیوګانې هلته موجود دي او تاسو کولی شئ چې وګورئ او استفاده ترېنه وکړئ. اوس راځئ چې درس شروع کړو. هر کله چې وغواړو چې یو شی د بل شی سره مقایسه کړو یا یو کس بل کس سره مقایسه کړو یا پرتله کړو، خو لیکن یعنی وایو چې دا هم دې غوندې ښه دی، دا هم دې غوندې دی، دا هم دې په شان تیز دی، یعنی احمد هم د محمد په شان تیز دی. یعنی په دغه وخت کې د برابرولي مقایسات کوو. صحیح شو؟ نو په دغه وخت کې جمله چې جوړو له دې فرمول څخه کار اخلو، خو لیکن دا هم د صفت او قیدونو لپاره. اوسی کو یعنی اوسی او کو په منځ کې صفت یا قید اخلو. اوسی کو په منځ کې یو صفت یا قید اخلو، لکه څنګه ا پلس ورب پلس اوسی پلس ادجکتیف پلس کو پلس بی، یعنی بی. صحیح شو؟ انګلیش ورته بی وایو، فرانسوي کې بی. ا پلس ورب پلس اوسی پلس ادورب پلس کو پلس بی. یعنی دواړه فرمولونه یو شی دي، خو لیکن بعضو وخت کې د اوسی او کو په منځ کې یو صفت اخلو او بعضو وخت کې یو قید اخلو. لکه ا څخه مطلب دا چې د ا په ځای یو ضمیر ژوتو، ایل، نو، وو، ایل، ال دیو څخه یو ضمیر اخیستلی شو، یو نوم اخیستلی شو، یو د یو شی نوم اخیستلی شو، ورپسې یو ورب یعنی فعل راخلو، ورپسې اوسی کلمه خپله راخلو، یعنی بیا ورسره یو صفت یا یو قید جمع کوو، که صفت وي که قید وي. بیا ورپسې کو کلمه لیکو، ورپسې هغه شی لیکو کوم شی سره چې مقایسه کوو، که هغه یو کس وي که یو ضمیر وي د هغه کس ضمیر لیکو، او که یو شی وي هر څه چې وي هغه لیکو. اوس په دې مثالونو کې وګورئ. Elle est aussi rapide que sa sœur. Elle est aussi rapide que sa sœur. Elle est aussi rapide que sa sœur. هغه هم خپل خور په شان یا خپل خور غوندې تیز دی. هغه هم خپل خور غوندې یا خور په شان تیز ګړندی دی. اوس دلته وګورئ. Elle هغه یعنی یو ضمیر راغی د یو کس په ځای. صحیح شو؟ ای معنا دی یو فعل دی. اوسی خپله راغی هم معنا ورکوي. غپید یعنی تیز. کوساسو خپل خور په شان. صحیح شو؟ هغه هم خپل خور په شان ګړندی یا تیز یا دی. اوس دویم مثال وګورئ. Je suis aussi grand que mon frère. Je suis aussi grand que mon frère. Je suis aussi grand que mon frère. زه هم خپل ورور په شان لوړ یم. جو یو ضمیر شو. سوی یو فعل شو. اوسی خپله اوسی فرمول کې هم درلوده، اوسی خپله اخلي. ګران معنا لوړ. که مون فریر یعنی خپل ورور په شان. Je suis aussi grand que mon frère. زه هم خپل ورور په شان لوړ یم. یعنی هغه چې څنګه لوړ دی زه هم ورسره لوړ یم. یعنی زه او هغه مساوي شلو، یو د بل سره یعنی یو شان شلو. نو په دغه وخت کې دې ته وایي د برابرولي مقایسه یا برابرولي
پرتله کول چې د دې په دې پرتله کولو کې اوسی کو څخه استفاده کوو چې د اوسی او کو په منځ کې یو صفت یا ایډورب اخلو. اوس دې دو جملو کې وګورئ رپید ګران دواړه صفتونه دي. رپید ګران دواړه صفتونه دي. اوس لاندې دو جملو کې وګورئ دلته قیدونه دي. Elle vient aussi souvent que toi. Elle vient aussi souvent que toi. Elle vient aussi souvent que toi. هغه هم تا پسې ډېر ځله راځي یعنې اکثره راځي. هغه هم تا په غوندې تا په شان زیاتره یعنې اکثره راځي. Elle یو ضمیر شو. هغه vient معنا راځي. aussi هم souvent اکثره que toi تا په شان یعنې il vient aussi souvent que toi. هغه هم تا په شان اکثره یا زیات راځي. دلته souvent چې دی یو ادورب دی یعنی یو قید دی. دا یو صفت نه دی. souvent یو قید دی. که چیرې تاسو صفت او قید باندې نه پوهیږئ نو تاسو کولی شئ په کمنټ کې راته ولیکئ چې په راتلونکي ویډیو کې تاسو لپاره به قید او صفت تشریح کړم چې دا دواړه څه دي او چیرته او څنګه استعمالیږي. Je dors aussi longtemps que mon chat. Je dors aussi longtemps que mon chat. Je dors aussi longtemps que mon chat. زه هم اوږد وخت ویده کېږم زما پیشو په شان یعنی زه هم یو اوږد وخت خوب کوم خپل پیشو په شان یا پیشو غوندې اوږد وخت خوب کوم یعنی ډېر خوب کوم. صحیح شو. je معنا زه dors معنا خوب کوم aussi هم longtemps معنا اوږد وخت que mon chat زما پیشو غوندې یا پیشو په شان. صحیح شو. دلته وګورئ longtemps چې دی دې ته وایي قید. longtemps دا یو ادورب یا قید ورته وایي. دا یو قید دی. je ضمیر شو. dors فعل شو. aussi معنا aussi هم یعنی دا د مقایسه کولو کلمه ده. aussi که صحیح شو. longtemps چې دی یو قید دی د دواړو په منځ کې راغلی دی. que mon chat mon chat معنا زما پیشو. دا longtemps دلته یو ادورب یا د قید په صفت راغلی دی. دا زموږ درس و. امید لرم چې ورباندې پوه شوي یاستئ. که چیرې کوم مشکل لرئ نو تاسو په کمنټ کې ولیکئ چې په راتلونکي ویډیو کې د هماغې په باره کې یو درس جوړ کړو تاسو سره یې شیر کړو چې ستاسو مشکل حل شي. که چیرې ویډیو مو خوښ شوی وي نو لایک او شیر کړئ چې نورو ملګرو ته هم ورسیږي. چینل سبسکرایب کړئ چې نور همداسې ویډیوګانې ووینئ.